نو په کور کې قسم درته کوم که چا ویل زما زندګي دې سمه سي هغه د کور اتفاق په دې باندې برابرېږي چې په کور کې تر تا یوه شپه مسیر وي د هغه خیال ساته که هغه تا ته شکنځا وکوي که هغه تا ته خوشکه وکوي که هغه تا ته بد الفاظ ویایي ته صرف له خپل زړه سره دا سوچ کوه چې دا تر ما مسیر ده که زه یو ملګري ورباندې ولیدلمه هغه ما ته پیغور هم نسي راکولی چې تا د ورور شکنځا وکړي تا ولې غږ نه ورته کوو څوک پیغور ورکولی سي پیغور هم نسي راکولی ته د ده خیال وساته الله رب العزت به هغه کس تر تا کسر د کم ورور هغه به الله رب العزت تا د خپله باندې پروردګاره بیا ګرځوي که د خپل مسې ورور ته لاس ور واچاو یا دې وساته کسان د به تا ته کسې ورور هلټېږي ستا د ګریوان کې لاس در اچوي لیدلي به مې موږ هم الحمدلله لیدلي دي خلک هم لیدلي دي چا چې پلار وهلی ده خپل زوی کسانه پرې راټېدلی پلار یې وهلی ده دا کور کې یو مسې ورور وي دغه نور کله په کم نظر باندې ورته ګوري زه بیا احادیث درته یایم پیغمبر اسلامي حق خبیر الاخوة على صغیرهم که حق الوالد على ولدهم پیغمبر اسلامي د مسې ورور حق په کسې ورور باندې دا رقم ده لکه څنګه چې د پلار حق په زوی باندې ده نن په اکثرو ځایو کې موږ چې لیدلي دي په مشرانو ورونو پسې اکثران خاندي هغه مسې ورور یې لږ دروند وي لږ یې ژیره پرې ایښې وي لږ یې لونګۍ تړلې وي ده به کرین شپ کړی وي خو لیکن دا مشر ورور به ساده ورته ښکارېږي پورې خاندي به ته به د الله رب العزت حضور ته بیا ورځې ته به قبر ته بیا ورځې ته به د محشر په میدان باندې بیا راپورته کېږې یو حساب در پسې